اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع کم در رب ذوالجلال پنوم چې بخون کې مهربانه دے. قدرمن او عزتمن او پختنو، نن منګا یو ځل ستاسو په خدمت کې بیا حاضر یو. نن منګا راغلی یو یو ډیر مشهور ځای دی چې نیچرل بیوٹی دا، او په نیچرل بیوٹی باندې یادیږي لکه یو قدرتی ځای دی، لکه یو خو لکه څوک جوړږي یا مطلب څوک پکې ګوتې متی وي. خدا هغه ځای دی تاسو ته به زمونږ کیمرامین ښی دغه پورې دی ته به مونږ ځو نو چرته به نه ځي. دغه ښکلا، دغه ښایستونه او دغه نظارې د دې نه کراچی څنګه ښکاري، او دا څه ځای دی، او دې کې څوک دی؟ نو راځئ مونږ سره. ملګرو کتونکو نیخ پنیغه را روان یو بره خپل منزل ته. کم چې مونږ تاسو ته پہلے ویلو، اوس چې کم دی نو دا سیڑھی چې کم دی ډېرې ګران دي. تاسو ته به کتلی تقریبا ډېرې زیاتې سیڑھی پدې کې جوړې شو دي، او دا پدې کې صرف دا سیڑھی چې کم دی نو دا جوړې شو دي. باقی که تاسو دا ځای وایي نو دا یو قدرتی ځای دی. د قدرتی مطلب دا دی چې دې کې چا ګوتې نه دي وویلې چې لکه یا چا جوړ کړی دی یا نور څه شو دي، دا قدرتی جوړ دی. نو قدرمنو پښتنو، امید لرم چې پروګرام به ستاسو خوښ شي. چېرته به نه ځئ، راځئ مونږ سره. ملګرو کتونکو نیخ پنی خبره باندې راوخته. اوس مونږ به تاسو سره ټولو نه پہله د دې ځای سیندری خو یو، چې د دې ځای سیندری څنګه د لوک کم ځای راځي. تاسو به زمونږ په شا باندې کتلی شئ، یو ډېر ښکلی سین راځي، یو ډېر ښکلی چې کم دی نو بهترین شاته نظارې دي. نو دا به مونږ سره ګورئ، چېرته به نه ځئ، مونږ به تاسو نور هم خیو. نو راځئ مونږ سره. ملګرو کتونکو زمونږ په شا باندې به تاسو دا علاقې کتلی شئ، دا خوبصورتي به کتلی شئ. یو ډېر بهترین ځای دی دا چې کوم دی نو په سیکټر 35 کې واقع دی. لیاری آفس کې راشئ، خپل زندگی نه مختصر غوندې ټایم راوباسئ، یو چکر راووئ. نور ښکلاګانې به هم مونږ تاسو ته ښیو. نو راځئ مونږ سره. قدرمنو پښتنو، اوس چې کوم دی زمونږ به تاسو په بیگ راوند باندې به تاسو ګورئ، ډېر ښکلی منزل دی. نو په دې کې چې کوم دی نو مونږ خو تاسو ته دې دا طرفو خو هم ډېر یو ښکلی ویو زبردست راغلی دی. اوس چې کوم دی نیخ په نیغه به مونږ ځو، د دې نه به تابیږ چې کوم ځایونه دي هغه به مونږ تاسو ته ښیو. لکه په کراچۍ کې داسې ډېر کم ځایونه ملاویږي چې قدرتي او خپله لکه جوړې چا په کې ګوتې نه وولي. نو دا چې کوم دی په لیاری کې واقع دی، په سیکټر 35 کې آفس کې، یو ډېر مشهور ځای دی. زمونږ کیمرامین به تاسو ته خولې شي په شا باندې. د دې ځای چې څومره هم د ښکلا تعریف وکړل شي نو کم دی، مختصر غوندې ټایم راوباسي او انجوای کوي. قدرمنو پښتنو، دا چې کوم دی نو لیاری دی په سیکټر 35 کې راځي. د دې شاته به تاسو ته دا بلډنګونه هم ښکاري، دا یو ډېر بهترین راغلی دی، یو ډېر بهترین د چکرو دپاره هم ځای دی. درگاه شریف ابو شاه بخاری صاحب چې کوم دی نو په اورېدو کې داسې راځي چې دلته کې چې کوم دی نو ایوب علی شاه بخاری چې هم دلته کې دفن دی، نو هغه به هم مونږ تاسو ته ښیو. راځي ملګرو کتونکو، درگاه شریف ایوب علی شاه بخاری مست پہاڑی بابا ته نیخ پنی غرا ورسېدو. خو دې خلکو ځان له داسې عقیده جوړه کړ دا چې موږ به د بابا څخه ځو. د دې کې به تاسو ته مخامخ چې کوم دی نو دا پورې ډبه ښکاري. په دې کې دی چې کوم دی نو کله زر 2015 څومره هم پیسې اچي، دوی دا ځان له ځین جوړ کړی چې د بابا په دې کې به موږ پیسې اچو، یا به موږ غربتیانې یا د پاسه څادرې باچو. نو دې دپاره به زموږ د زړه محتاجونه پوره کېږي. خو نه دا غلطه ده ولې چې الله نه د کولو یقین او د مخلوق نه کېدو یقین چې کله زموږ په
نظر کې راغ نمنګ به کامیاب یو خونه دې ځان له دا شین ته کې د جوړ کړل دلیل ته مریضان راولي څنګه چې دې مریضان راولي وا چې بابا سکه به بوزو خبر شي خونه دا غلطه ده الله نه د کول یو کې نو د مخلوق نه د نه کې دوی کیندې مریض نه خپنې غزې نه خپنې غپه بر را روان کړ دې دوستانو کتونکو کتا سو ته د کیمرې پستر غبانې پوری د غار خاري په دغه کیمرې کې دوه ماران دي څلور ماران دي دی راځي او دی ته پي چي او دی چې دا څنګه دا پي وس کی انو د دې مارچ کم دینو پي وس کلو زمنګ د زړه دغه په پوره شخونه دا غلطه ده الله نه د کوې دوی یقین او د مخوق نه د نه کې دوی یقین قدربن پختون منګا راغلی د ایوب علی شاه بخاری صاحب مزار ته دا چکم دینو په لیاری سیکټر 35 کې واقع ده څنګه چې پدې کې تاسو ته منګا د دې پورا غیر چا پیره چکم ماحول حکم خلا واغ ټوله منګا تاسو ته خوله د دې نه پهله چکم ده نو منګا تاسو ته په یو غر کې چکم ده یو کټوي کې دی پاګه کې دی پېچې دغه پېونه ته د زړه واچ دا زمنګ لکه چې دا د ماروس کې زمنګ د زړه مرادونه په پوره شي خیر دا خو د خپل یو رواج د خپل یو دستور دی او بل دا چې دا یو ډېر بهترین ځای دی په لیاری سیکټر 35 کې دا واقع دی دنیا ورته راځي د هر هر ځای نه پدې کې چې کوم د خلک راځي او د دې لپاره دوام کوي او خایستونه ګوري نندارې کوي او چې کوم د نو سړی لکه زړه آزاد شي مازدیګر ټیم دی منګه هم راغلی تاسو خپل ژوندۍ نه قیمتي ټیم راو واسه او راشي د دې ځای ویزټ کوي خپل مازدیګر پکې تیر کړي امید دی چې تاسو به دغه مازدیګر بس تاسو ډیر زیات خوښ شي ګذرمنو بختنو امید لرم چې پروګرام بس تاسو ډیر زیات خوښ شوی خپل رور ثناءاللہ خان لور کی اجازه دراتون کې پروګرام پورې دلوي الله فامان د کیمرامین زیب خان سره